د شپې 1 بجه ده او په شړک باران وریږي لاسونه رانه تاو که کنه کلک باران وریږي سپوږمۍ ته ستا د قد او د قامت کیسې کومه روان یم تنها په یو سړک باران وریږي سیلی ده او برېښنا د تندرونه راغورځېږي وجلی دی چا ځوان زلمی هلک باران وریږي ساقي د میخانې ورونه بند که کور ته نه ځم ساقي د میخانې ورونه بند که کور ته نه ځم نه وبخورمه لاره کې تندک باران وریږي میخانې دروازې به بندوي یارانو زه به که غنم په زړه چاودلی ښه دی چې واپس نه راځي نو تلی ښه دی بعضې محفل کې سړی هر څه وایي بعضې محفل کې سړی غلی ښه دی سلامونه ملګرو ویسکرني یم د مرکو په لړۍ کې راسره نن نجیم عثمان صاحب دی ستاسو د وخت راکولو لومړنۍ ډېره زیاته مننه کوم او په خپل پروګرام کې تا ډېر مینه هرکلی ویم بسم الله الرحمن الرحیم ویسکرني اول خو ستاسو یو جهان مننه چې زموږ جونګړې ته راغلی او موږ هم په خپل پروګرام کې ځای راکړو بلنه مو راکړه ډېره مننه یار خالو ستاسو هم نړۍ مننه کومه غزل خو ټولې ښکلې وي خو کم داسې ښه غزل وي چې زموږ مینهوال ته یې شریک کړي او هغې ترنه مزې واخلي زه لکه وچه پاڼه ورپېدم زه لکه وچه پاڼه ورپېدم زه لکه وچه پاڼه ورپېدم ته لکه باد را باندې تېره شولې مور مې سختونه وار په وار راکوي خو ګرانې کم دی چې مې هېره شوه مور مې سختونه وار په وار راکوي خو ګرانې کم دی چې مې هېره شولې د تورو جنګ ته به ورغاړې وځې خو که د سترګو جنګ کې ګیره شولې مننه د تورو جنګ ته به ورغاړې وځې خو که د سترګو جنګ کې ګیره شولې دغه نور شعرونه دي چې ډېرې خوشحالۍ چې ترې راوړاندې شي غم دې د یو غټ کاڼي د لاندې شي ژوند چې راله چا هم ماتم کړی دی ژوند خو د هغه د ساندې ساندې شي ژوند چې راله چا هم ماتم کړی دی ژوند خو د هغه د ساندې ساندې شي او کور کلی به خامخا پرېږدي ورته قرض د زورور چې په چا باندې شي کور کلی به خامخا پرېږدي ورته قرض د زورور چې په چا باندې شي دغه نور شعرونه دي چې څه د کمسلو سره وګرځېدم څه د کمسلو یارانې مې وکړې ورته یو ځان مې حلال کړی نه دی نور خو په ځان بلا کانې مې وکړې ورته یو ځان مې حلال کړی نه دی نور خو په ځان بلا کانې مې وکړې او مطلب پرس خلکو خپل مې نه کړل پوره یو سلزه یارانې مې وکړې خپل ته ساګ او سوکړک ښه دی د پردي کور د چرګانو خپل ته ساګ او سوکړک ښه دی د پردي کور د چرګانو دا چوپال به پې ور نه کم په محل د بادشاهانو خس ادبار مې پاتې نه شو د دې دور په یارانو خس ادبار مې پاتې نه شو د دې دور په یارانو ته په جنو کې ملکه زه سردار د هلکانو او دلت تل لنګې راکاږي په اجره د ملکانو لکه غنم په زړه چاودلی ښه دی چې واپس نه راځي نو تلی ښه دی بعضې محفل کې سړی هر څه وایي بعضې محفل کې سړی غلی ښه دی مننه بعضې محفل کې سړی هر څه وایي بعضې محفل کې سړی غلی ښه دی چې مې په سخته کې په کار رانغلي یاره له تا نه خو دا سلی ښه دی یو څوک دی چې له ما سره ناکام کوي راځي د زړه د خوشحالۍ مې احترام کوي راځي غریب یمه ملنګ یمه بې کوره یم خو واوره دا ستا په شان سړي ما ته سلام کوي راځي غریب یمه ملنګ یمه بې کوره یم خو واوره دا ستا په شان سړي ما ته سلام کوي راځي او سپک نه یم خو په سپکو کې راګیر یم ما ته یاد دي که د دغه خلکو هیر یم دا نواز صاحب دا شعرونه جانان فلم کې ما ته پته هم نه وه ویل شوي و رئیس باچا ویلي چې سپک نه یم خو په سپکو کې راګیر یم ما ته یاد دي که د دغه خلکو هیر یم په دې ځنو مې سلام هم پیرزو نشي په دې ځنو خو د خپله سره تېر یم په دې ځنو مې سلام هم پیرزو نشي په دې ځنو خو د خپله سره تېر یم او څوک خفه دی څوک خوشحال دی څوک زما غونته بدحال دی چاته لنګه غوا ولاړه او څوک رزق له لیوال چاته لنګه غوا ولاړه
او څوک رزق له لیوال دی پردی کار پردی وطن دی یو روجه بل په شکال دی پردی کار پردی وطن دی یو روجه بل په شکال دی رور او تر بچی خدا سي یو توره بل ډال دی رور او تر بچی خدا سي یو توره بل ډال دی غم د خېټې مې سیالۍ ته پرېښی نه یم زه څه ډېر څه خوشحالۍ ته پرېښی نه یم او زه د رزق فکر ورک کړم له ځانه زه غربت انډیوالۍ ته پرېښی نه یم زه د رزق فکر ورک کړم له ځانه زه غربت انډیوالۍ ته پرېښی نه یم او چا ته زغره چا ته توره خدای دې هېڅ مه کړه تربوره جنازې دغه کاپي وي بله مور دې نشي بوره جنازې دغه کاپي وي بله مور دې نشي بوره یوه پیغله مې لیدله ځلېدله لکه هوره یوه پیغله مې لیدله ځلېدله لکه هوره د چا مخ ته لیدی نه شي د چا مخ جوړ وي له نوره بې له تا ماښامو تېر شو څه پیکه څه بې سروره بې له تا ماښامو تېر شو څه پیکه څه بې سروره دا غربت په خوله وهلی دا نجیم نه دی مغروره د شپې یوه بجه ده او په شړک باران وریږي لاسونه رانه تاو که که نه کلک باران وریږي د شپې یوه بجه ده او په شړک باران وریږي لاسونه رانه تاو که که نه کلک باران وریږي سپوږمۍ ته ستا د قد او د قامت کیسې کومه روان یم تنها په یو سړک باران وریږي سپوږمۍ ته ستا د قد او د قامت کیسې کومه روان یم تنها په یو سړک باران وریږي سیلی ده او برېښنا د تندرونه راغورځېږي سیلی ده او برېښنا د تندرونه راغورځېږي وجلی دی چا ځوان زلمی هلک باران وریږي سیلی ده او برېښنا د تندرونه راغورځېږي وجلی دی چا ځوان زلمی هلک باران وریږي ساقي د میخانې ورونه بند که کور ته نظم ساقي د میخانې ورونه بند که کور ته نظم نه وبخورم لاره کې تندک باران د میخانې دروازې مه بندوې یارانو زه به ډېر ښکلي شعرونه ماشاءالله اخر کې به څه پیغام ورکول غواړې زموږ پښتنو وروڼو له زه به دغه پیغام ورکړم ساده پیغام دی ویسکرني چې مینه وکئ بل هم ژوند ته پرېږدئ خپل هم ژوند وکئ سمه ډېره مهرباني ملګرو دا و نجیم عثمان صاحب ډېر کافي ښکلي شعرونه ویل ډېر ښکلی انداز لري او ډېر زیات مشکور یم ستاسو د وخت راکولو ستاسو هم مننه نو دا وه زموږ ویډیو د نجیم عثمان صاحب سره مخکې د تر شیر کې چې نور ملګري هم وګوري تر بلې خپرونې پورې مو لره کې اجازت هر چېرته چې ښاد آباد اوسئ نبي الله پاک